الله سبحانه وتعالى د مؤمنانو صفاتو کې یو صفت دا هم ذکر کړی دی چې مؤمنان او مؤمنات خزی دا د خپل کې یو بل معاون دي، یو بل مددگار دي. او ذمہ داری صدا یامرون بالمعروف و ینهون عن المنکر، امر ویلې کېږي حکم کولو ته، اور معروف ویلې کېږي نیکیتا، یعنی مؤمنانو ذمہ داری دغه دا چې دا به نیکی طرف ته خلق راغواړي. و ینهون عن المنکر، نهی ویلې کېږي یو کار نه منی کولو ته، اور منکر ویلې کېږي گناه ته مؤمن ذمہ داری دغه دا چې دا به د مسلمان د گناه نه منی کی. دایو ذمہ داری الله رب العزت مسلمانانو ته حواله کړی ده. بیا هر سړی امر بالمعروف و نهی عن المنکر یو دایره ده. مثال په تور باندې پلار دا ذمہ داری ده چې کور کې گناه کار کیږي، د پلار ذمہ داری ده چې دا به گناه نه منی کی. یا مور دا غوري چې زما بچي گناه کې مبتلا دي، نه گناه نه منی کول، دا مور هم ذمہ داری ده کم از کم درجه کې. اور کدا بچي فرض موز نه کینې، دې ذمہ داری ده چې بچي ته فرض موز نه هم وي، چې تا ذمہ داری ده چې ته فرض موز کوا اهتمام سره، او دغه موز نه کول دا گناه کې دغه مبتلا کېدل دي. بیا دا ذمہ داری بعضی وخت کې انفرادي وي، بعضی وخت کې اجتماعي وي. انفرادي دا مطلب چې کچری ته د یو کور مشرې یا علاقې مشرې چې ستا کمزه پورې حل کې اثر دی، هغې کې خلک نیکی طرف ته راغوښتل او بدو نه منی کول دا ستا ذمہ داری ده. اور کم از کم درجه کې مار ته چې خپل کور کې دننه ستا دا ذمہ داری ده. د تبلیغ ول ملګری کله کله دې په باره کې ډېر ښکلی خبره کوي چې یو سړی دغه زوی دی د خپل باندې سر موز ته راشي، خو زوی موز ته رانه ولي ځان سره، یا آواز ورته ونه کې یې خوب نه پانه سي، او کله کله خو پلار ده وایي چې پرېږده ډېر زیات ستړی دی، پیسې راوړي دي، بار نه راغلی دی، پرېږده چې آرام وکړي. نو که دې پلار ته ته ده وایي چې هلکه دا زوی د موز نه کوي، نو دا خو جهنم مور ته روان دی، هغه پروا نه کوي. خو که دغه بچی دی حقیقت کې الله دې نه کې کور ور واخستو، نو پلار په منډه کې دي بچی ته بوی چې پاسا ور کې سوزي کنه پسی دو نخ پیلاس نبی نسی او بار بیره کاږي دروازې نه بار بیره غورځي ورته د سینې چې ته ور کې وسوزي، هغه خپل ذمہ داری غنی داغه. نو دا رنګ چې د دنیا ور نه بچ کېدو لپاره مونږ یو جبران کار کولې شو، زوی خپل زوی چې کم دی غخ پینا یا لاس نه نیولې شو او رخکلې شو باری را غورځوي شو، نو د موز لپاره ولیدل شو کولې. بېکه دنیا ورکه اوسېږي، دلته حدیث کې راغلي کې ورکه اوسېږي دو شهید دی، دنیاوی ورکه جانم ورکه اوسېږي دو سره څوک شهید نه جوړيږي کنه، هغه سزا ده. اندغه رنګي بدونه منی کول هم دا د هر مسلمان ذمہ داری ده، انفرادي تور باندې هم اجتماعي تور باندې هم. انفرادي تور باندې دا مطلب چې خپل کمزې پوری دی اثر دی، کمزې پوری دی زور رسیږي، بچی باندې لا سره زور چلیږي، اب لا سره ګنا نه منی کی. اور که مثال دسه خلک دي چې غیبا نه لاس نه چلیږي، نبی به په خلی منی کی. اور که نبی نه فمن لم يستطع فذلك اضعف الايمان، زکه بد غنل د ایمان کمه درجه ده، دغه بخیری درجه کی کی. یو اجتماعي تور باندې یو جماعت لګوي دا کار کی لګته دی جماعت ته، الحمدلله خلک خو تر غاړي بدونه منی کی. او به دي کې اکبر دا وای چې تاسو خلکو ته فضیل ډیر بینوی، ترغیب بینوی، وعیدات ما بینوی ډیر. او قرآن کې انداز دغه دی چې امر بالمعروف مقدم دی د نهی عن المنکر نه، خو تر غوښتل دی اول ذکر کړي، بدونه منی کول دی دویمې درجه کې ذکر کړي. نن چې معاشره کې کم مشکلات پیدا کیږي، غدیو جنه پیدا کیږي چې مونږه امر بالمعروف باندې بعضی خلک ډیر زور ورکړي، دا بدعت دی، دا کفر دی، دا شرک دی، دا ما کوه، دا ما کوه، غزید کې راشي وایي چې بیا خامخا کو. او چې ته یو سړی بدعت نه منی کې، نه ته به وایي چې ګوره دا سنت دی، په دې عمل کوه. او چې ته دا کم کوي دا ټیک نه دی، داسې ورته ما وایي چې دا کفر دی او شرک دی او بدعت دی. عالم ورته وایي خیر دی، هغې ته حق حاصل دی، خو عام خلک دا بیا نقصان کیږي، بیا ضد کې راشي، یا به سنت باندې عمل کوي که نه کوي، خو بدعت باندې به کله کیږي. دې ته حکمت وایي، بصیرت. مولانا محمد یوسف لیدانی شهید رحمت الله علیه یو ځل خپل یو ځای کې خطباتو کې دا لیکلي چې زیوز تبلیغ والا ملګرو سره تشکیل کې لاړم سیروزې ته،
او یل دکی ما موز باندې وعیدات بیان کو چې څوک موز نه کوي دا سزا ده دا سزا ده دا سزا ده وی تعلیم نه پس کوم غامیر سه وو محلې والا حاجی محمد حسین صاحب رحمت اللہ علیہ اوس وفات شوی دی نوم هم ذکر کړ چې قیمت وو چې بچیا موږ ته مشران دا وی چې تاسو فضائل اور ترغیبات زیاد بینے پر نسبت تو وعیدات باندې دې سر خلق بیا زیاد رغب کیږي دې طرف ته والد حدیث کې نغلی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمی تبشیرو تاسو خلق ته خوشخبری یعنی واوروي او دا غره تاسو اسانتیا پیدا کی ولا تعسرو خلق ته سختی ما پیدا کوي گرنی ما پیدا کوي نو فضائل سرا اور ترغیب سرا یو کس چې سمره جوړیږي زیره خبره چې غیمه نه روک ټوک سختی کول سره غنه جوړیږي هم مشکلات پیدا کیږي نور سختی کی په خپل ځای باندې والحمدلله الله فضل دې د تبلیغی جماعت احسن طریقې سره ادا کړي تبلیغی جماعت سره په یو خبره کې ته اختلاف کولې شي طریقې کار کې اختلاف ټیک ته وبکې یا مثال په تور مې کمی کمزورتیا لري په غیبه اختلاف وکي خو من حیث المجموع تبلیغی جماعت یو غټ کار کوي الحمدلله پورا دنیا ته دین ورسولو خپل اندرونی پاکستان بیرونی دنیا کې کم کم ځای کې د غریبان چې لاړ شي الته خلکو باندې د کلمې مهنت اور موز مهنت سین د زمو ملګرو تشکیل شو مونږ ته وی چې غونډې چې لکه موږ سره په خلکو باندې کلمه زده کلمه چاته نه زده د سین کې دا حل ده او به چې کوم خلک په تبلیغی جماعت باندې اعتراض کوي رد کوي نزغې ته دا وایم چې تخپل لاړ شه خیر دی عملی تور باندې وګوره چې دې څنګه مهنت کوي که کوم ځکه غلطي وي نو ستا ذمہداری ده پوهېږي که چې دا کار مه کوي دا ستا ذمہداری ده خدا چې جماعت سره زینا د دې محنت ته نه ګوري دې ثمراتو ته نه ګوري نتایجو ته نه ګوري اسې ور باندې رد کوي چې دا ولې ګرځي نه دا غلطي ده